سلامونه ملګرو، پاکستان سیاست دوه درې ورځو نه بالخصوص ډېر زیات ګرم دی. زه په دې خبره پوه نه شوم چې د پاکستان تحریک انصاف او احتجاج د درې ورځو نه په اسلام آباد کې د وفاق خلاف و، د خان صاحب د رهایۍ دپاره و. وفاق تورونه لګول، صوبې تورونه لګول چې د پي ټي ایم خلاف کاروایانې وفاقي حکومت په امر باندې کېږي. وفاقي حکومت پرونه پورې وی چې موږ نه یو خبر دا د صوبې نه پوښتنه وکړي. بل طرف ته دا چې د دې ملک په سیاست به د سر خلاص نه شي، د پارلمان او د سپریم کورټ د بالادستۍ په جګړه کې او د پاکستان تحریک انصاف او د وفاقي حکومت په جګړه کې ایټ د اینډ آف د ډے ریزلټ دا راووته چې په پښتون تحفظ مومنټ باندې بندیز ولګېدو. خو دا یوې چې دا یو ملک دشمنه یا د دې ځینې عزایم داسې دي چې هغه ملک دشمنه دي یا د ملک خلاف دي. خو دا د دې وجې شاته داسې سبسټینشل ایویډینسز بهرحال نه دي ښودل شوي د وزارت داخله د اړخنه چې کوم اقدامات دي چې هغه د دې قلدم ګرځولو ته لاره وره کړې ده. خو البته زما په خیال باندې ما بیګا مطلب د شپې دولس وای ونیمه یا آن چې دوه بجې یو ټویټ وکته خبریالانو شریک کړی و چې یو کلدن کلادم تنظیم چې کوم دی آؤټ لاډ آرګنایزیشن ملیټنٹ آرګنایزیشن هغې د پښتون تحفظ مومنټ د اکټیویټیز او یا د هغې د قانوني عدالت مرسته کړې ده یا تایید اعلان کړی دی یا یو قسم بس د هغې هغې انډوس کړي ده او د هغې د مرستې اعلان یې کړی دی. نو ما ته هغه وخت کې سینس کېده چې دا به د یو هغه په طور استعمالېږي د یو نیګیټیو پروپیګنډې دپاره، او هغه صرف دا ده چې نیګیټیو پروپیګنډې دپاره استعمال نه بلکې هغې لیټ کړه بیل ته. او د دې نه مخکې پرون په میډیا باندې مختلف خبري ذریعو باندې د افغانستان نائب صدر ښاغلی حبیبالله صالح د هغه بیانونه هغه وخت کې ما ته لږ ډېر سینس کېده چې بعضې خلک یعنی ته یو تنظیم یې، ته یو تحریک یې، یو غورځنګ یې، ستا انټینشن ستا کازی زوخه نوبل دي، ته د غلطۍ د کم سے کم د غلطۍ کوشش کوې چې غلطي درنه ونه شي په دې هڅه کې. خو بیا هم ځینې ستا هغه خلک چې هغه غیر ضروري او بې وخته بیان بازیانې کوي نو هغه ستا کاز د نقصان نه شي، حالانکه هغه کې ستاسو ګناه نه وي، لکه ستا یو کاز دی او زه پکې غیر ضروري د حد نه زیاته دلچسپي اخلم نو بیا تا ته مستي جوړېږي. نو دغه تنظیمونه هم شاید نه پوهېږو چې صحیح صاحب بهرحال دا ژورې خبرې دي او لږې درنې وي. دا چې اوس پي ټي ایم ظاهره د مخکې هم هغوی په دغه نامساعدو حالاتو کې خپل هغه تحریک چې دی خپلې مطالبې هغه مخکې بوتلې، ښه خبره به دا چې ډایلاګ شوي وي، خبرې شوي وي، ګریوینسز اډریس شي، مطالبې واورېدل شي او بیا ورباندې کار وشي. نه چې دا بندیزونه په دې بلکې اوس نه شم ویلی چې دا بندیز به نتیجه راوړي که نه، خو زیات سې نه دي راوړي په لدم ګرځولو یا ښې پایلې نه یې ښې نتیجې نه یې شي. بلته خو ظاهره ده چې ریاست دی هغه ښه پوهېږي په عملیاتو ګوري او خپل سمې سره هڅه کوي. زما ستا د اورېدو مطالبې یا زما ستا تبصرې محتاج نه وي دغه خلک. الیمین ګنډه پور صاحب د ټولو غیر چاپیره بدو خبرونو کې زه بیمار یم، خبر رانه ګټې وړې کېږي چې لږ ټمپریچر سره دوه ورځو نه مخامخ یم. نو ښه خبره دا ده چې الیمین ګنډه پور صاحب ورک و، هغه اوس یو پنځلس شل منټه مخکې صوبایي اسمبلۍ ته رارسېدلی دی او فکر کوم تقریر یې هم شروع کړی دی. نو ټو میک اټ کنکلوډیډ لکه دا ویلی شو چې خدای دې هغه سوړ دی چې د خلکو پکې خیر وي، زموږ استاسو پکې خیر وي، د دې قام د دې ولس د دې سوکې او د انسانیت پکې خیر وي. نه چې باقي د بندیز حوالې سره تاسو څه وایې ظاهره دار سړي یو خپل نظر دی. ځینې وخت ماضي کې هم ماته داسې محسوسېده چې دا بعضې بعضې حرکتونه د تنظیم دننه نه و خو د بهر نه بس خلک راتله غیر ضروري داسې نعره بازي چې هغه یو کوټیک نعره بازي ده، هغه نه irrelevant موضوعات irrelevant غوندې
استاذ سوریم د لپاره د سپاره له بل وخت لپاره په دې مسخلق ته جذبي زه نه غواړم چې دوه په روپو نه ماتې شي خو د دې د کلم نه مطلب نه دی چې دا دومره لوی بلانډر شو پسې دې وي چې زه تبصره وکړم ورباندې زما نه اوږده شوه تاسو راته ووایئ چې دا به سخي نتیجې ولري که نه هلته د به تنظیمونو په راتلونکي سیاست او مبارزه به منفي اثر وي چونکې ډېر لږه په حد نه زیات دا لوبه ګرمېدل ښه هم نه اکټیویټیز تنظیمونه سیاسي جماعتونه هغه کوي او کله کله دومره هیکټیک وي او دومره اووردوز وي سړی په کې د حق او د باطله فیصله هم سمه نه شي کولی یا شاید د خپلو مجبورو له امله سمویلی نه شي دا ټولې خبرې دي روانې دي تاسو پکې څه وایې زما خو دغه مات ور پتن لگے سنگھ کے جو کو نکلا وہ نہیں سے پوچھے ماسی میں لوگ